بسم الله الرحمن الرحیم مرګرو تاسو ګورئ سمسنگ موبایل دی دا مرګرو دا سمسنگ موبایل نه مونږ چکم دی جیمیل اکاؤنٹ څنګه لری مو کو په ست طریقه باندې لری کو نو ویډیو پورو ګورئ شیر کړئ مرګرو تاسو ګورئ دا سمسنگ موبایل دی جیون په دې کې چکم دی سمسنگ اکاؤنٹ دی دا د زنن ری مو کوم دا ګورئ ما اکاؤنٹ کولاو کو په اکاؤنٹ کې یو سمسنگ اکاؤنٹ دی یو جیمیل اکاؤنٹ دی تاسو دا ګوګل کولاو کوي په ګوګل تاسو کولاو کو په دې کې دا ګوګل ائی ڈی اکاؤنٹ دی په دې کې دا به تاسو دا مور کلیک کوي په مور بس به ری مو اکاؤنٹ کې مسج جوړی نه لګي او بیا بس چې چا روپیه راځي تاسو هم کې راځي ښا ری مو اکاؤنٹ نه پس بس تاسو چې کوم دی موبایل نه اکاؤنٹ ریمو شي ورو د دینه چې کوم دی اکاؤنٹ ریمو شو د دینه ز سمسنگ اکاؤنٹ ریمو کو او سمسنگ اکاؤنٹ متا سو څنګه ریمو کو د دې اسانه طریقه ده دا ګور د دینه دا ریمو کی او تاسو به دا کولاو کوي دلته به کوم دی مور باندې کلیک کوي په دینه پس پر ریمو کی گاون و هي او بیا به دا مو کلیک تر نه تا 2000 ریمو اکاؤنٹ و هي دلته خپل جیمیل یا دغه ری سمسنگ کوم آی ډی د دې پاسورډ بد نه غواړي کچرته د پاسورډ سره دا و نه شو یا تاسو پاسورډ نه یا خپل موبایل چې کم دی بیا دغه نه ریمو کوي د بٹن نه بٹن ته بسنګ ریمو کیږي تاسو به دا موبایل د بٹن نه فارمیټ کوي فارمیټ کیږي بسنګ طریقې سره په دې ویډیو کې تاسو ته خیمه چې دا بسنګ فارمیټ کیږي او طریقې سره مرګرو دا ګوري دا زه مکمل شاته زما دا موبایل به تاسو یو ځل بند کوي موبایل به پاور اپ کوي ګوري زه خپل موبایل پاور اپ کوم که دا بٹن نه پاور اپ کیږي تاسو به خپل موبایل نه بیټرۍ لري کوي تاسو ګورئ زه د دې نه بیټرۍ درې کوم بیټرۍ به تاسو لري کوي بیټرۍ دې تاسو کله لري کوي دا به بیا د دې بټنو نه پارمیټ کوي تاسو به پاور بټن ونیسئ د مینیو بټن به ونیسئ او د والیوم بار بټن به ونیسئ دا ګورئ تاسو به دې باندې کلیک کوي او دا به کولاو کوي نو په دې باندې به پارټیشن راشي تاسو به خپل موبایل یو ځل ریسټور کوي چې ریسټور هم کو نو تاسو د موبایل نه به اکاؤنٹ تلئ او بیا به تاسو موبایل بیرته مخکې بوزئ دا ډېره ښایسته طریقه ده خپل موبایل نه سمسنگ اکاؤنٹ او جیمیل اکاؤنٹ په دې طریقه باندې لرې کوي ویډیو خوښه شوي لایک کړئ او شیئر کړئ.